بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو، الله دې وکړي روغ جوړ او خوشاله اوسئ. په تېره ویډیو کې مونږه ویراکرافت پروګرام انسټال او په هغه کې مو فلش انکرپټ کړ. په دې ویډیو کې راځو دا وایو چې څنګه به دغه فلش مونږه بیرته له انکرپشن څخه باسو، څنګه به خلاصو دغه فلش. اوس که چیرې زه دغه فلش چې ما انکرپټ کړی ده دا کمپیوټر ته ورکوم، په دې ډول یو صفحه ماته راکوي. دلته داسې فکر کیږي چې دغه فلش خراب ده، موږ څخه فارمټیشن غواړي، خو البته دغه فلش انکرپټ شوی ده. دا به تاسې نه فارمټ کوئ، کینسل به ورته کلیک وکوئ. که چیرې زه د راځم دغه فلش خلاصوم، همداسې یو صفحه راکوي. نو د دې دپاره تاسې راشئ بیا ویراکرافت پروګرام را خلاص کړئ. کله چې دا پروګرام تاسې را خلاص کړئ، په تېره ویډیو کې مونږه دا وویلې چې دغه فلش مو په کومه هغه کې په دې کې ډرایو کې انکرپټ کړ. همدې کې ډرایو ته راځو. مخکې خو به همداسې وکړو، دلته مو کلیک وکړو، په دې ځای بیا کلیک کوو. دا د انکرپشن طریقه وه چې دا مو پاسورډ کې اچو، پاسورډ مو ورته ورکاو. په دې اوس چې کله یې مونږه خلاصول غواړو نو کې ډرایو ته به راشئ. په کې ډرایو باندې به ښي کلیک د ماوس وکوئ. کله چې مو ښي کلیک وکړو بیا آخري آپشن ته راشئ. په دې باندې چې کله کلیک وکوئ دلته هماغه فلش انتخابوو. موږ دا فلش انکرپټ کړی و، نو دا مو چې کله انتخاب کوو اوکې ورته کلیک کړئ. بیا دلته ډسپلاید پاسورډ چې موږ ته هغه پاسورډ وښیي. نو کله چې دلته موږ دا آپشن آن کړ بیا راشئ دلته کلیک وکوئ تر څو پاسورډ ورته ورکړو. همداسې یو پاسورډ مو ورکړی وه، دا اوکې کوو. تاسې ګورئ دغه فلش یې مونږ ته را خلاص کړ چې دا دوه هغه مونږ پکې اچولي وو فایلونه. اوس زه همداسې کولی شم چې نور فایلونه م ورته کاپي کړمه. په دې طریقه تاسې کولی شئ اوس له فلش څخه استفاده وکوئ. هم که دلته راشئ وګورئ دا فلش یې مونږ ته را خلاص کړ. دا وه د انکرپشن او بیرته ډیکرپشن طریقه، څنګه فلش انکرپټ کړو او بیرته یې خلاص کړو.